ماوتان متحد متحد اردو ولرو متحد پولیس ولرو متحد استخبارات ولرو جمن استخبارات جمن پولیس جمن ملی اردو څنګه ملي اردو چې هغه جمن کسان وي هغه د خاورې وفادارې هغه ماوتان نظام ته وفادارې هغه استفاده جوړې نه وي هغه ولس نه یې زبروړې هغه دته بد کردار نه یې کړی هغه په دا تېره په تېر نظام کې په اربکیانو کې یا په پاتروالو کې دا دوه ګور په طرزالعمل کې سزمړ ده په اربکیانو یا په یا په پاتروالو کې که چا یو قدم اخیستی مطلق پر دغه باندې پر ده باندې په دغه صف کې اوسېدل حرام دي د دغه صف ګوډۍ به درته حرام ده دا به باسي دا به په ډان باندې باسي له هېچا څخه به ګورې په دې باندې نه بېرېږي موږ په دغه ټولو ولایتونو کې دفترونه خلاص کړو دلته ستاسو څخه باید یو کس نماینده د ولایت نماینده د امنیه قمانداني او د استخباراتو د مسؤول تر مشرۍ لاندې په دغه ولایت کې باید کار په مخه بوځي په ولایت کې دفتر وي هغه څېړنه وکړي وګرځېږي معلومات وکړي او دغه سب د تصفیې دپاره هغه کارونه پر مخ باندې بوځي هغه څه وکړي چې هغه ورته اړین وي او په طرزالعمل کې ورته واضح وي د صفونو تصفیه ما استا وجبه ده دا یو الهي فریضه ده ولې الله تعالی وایي ولولا دفع الله الناس بعضهم ببعض لکست الارض که الله تعالی د ځینو اخیستاسي په ځینو باندې دفاع ونه کړي جینې په ځینو دفع نه کړي په ما باندې ستا سبه څخه یو خراب سړی ونه باسي په تا یې ونه باسي په ما باندې یو ظالم ونه ټکوي په ما باندې یو ظالم پسې وانخي په ما باندې یو مظلوم داد و فریاد وانه وړي لفسدت الارض دا مځکه به باسي دي نظامونه به ګډوډ شي الله تعالی هغه څه کوي الله تعالی هغه څه کوي چې فعالین دي الله تعالی هغه څه کوي چې دې فعالین په پارت باندې عالم شتون والا انانیه ده هغه څه کوي هغه څه کوي چې هغه د انسانانو له د مزاج څخه وتلې عقل نه ورته رسېږي مثال امریکایانو په طالبانو ورته کول نمرې په غوماشو باندې ورته کول کراون په مصالح سره په اوبو باندې غرق کړي دمدار زور فرع عینه نور په دنیا پر مخ باندې نه ماري ده دا ټول د مظلومو مسلمانانو لاس ته ورته کول او تاسو پام به وکړي په ما او په تاسو چې د مظلومې کورنۍ کاسو د مظلومې طبقې کاسو دی یو کمزوري کورنۍ دی یو کمزوري قشر قبیله سره ما تړاو درلودي هغه په ما او په تاسو باندې حاکم اداره تر عجب نظام یو کمزوري سره راولي هغه په ما او په تاسو باندې امریکایي مشر کوي ولی څه کمزوري په سترګو باندې وګورې هغه درته پرې باندې کمزوري نه وي دا هغه سره ډېر غټ استعداد وي موږ تاسو په مشرانو ملګرو موږ به خپل کوشش جاری ساتو د افغانستان ټول ملت باید زموږ سره همکاري وکړي او مطمئن اوسېږي چې موږ به ان شاء الله تعالی خپل هیڅ هڅه او خپل هیڅ کوشش نه درېږو موږ د دې وطن بچان یو موږ د دې وطن مالکان یو موږ به دا وطن جوړوو وروسته تر څلوېښت او پنځه څلوېښتو کالو جنگ او جګړو او دربدریو نن و افغانستان ته یو سرتاسری سوله راغلې ده په ټول افغانستان کې امن او امنیت دی باید دا امنیت او دا سوله او دا آرامي وساتو او یو بل ته لاسونه سره ورکړو او بیا هڅه ونکړو چې دا هیواد مو بیا په یو بل جنجالي پړاو کې کښېږي او د نورو بدمرغیو دروازه خلاصه شي هغه کسان چې مخ یې د سولې جوړې روغي او مذاکراتو نارې وهلې او د افغانستان ملت یې د ځان ملت باله او په افغانستان کې یې جنگ او جګړه د دې هیواد په تاوان بلله موږ ورته وایو چې راسي اوس خو امنیت راغلی دی سوله راغلې ده دا صحیح خبره ده چې ته به په اقتدار کې نه دا صحیح خبره ده چې ته به په حکومت کې نه که واقعا ته غواړې چې د دې ملت خدمت وشي راسه د دې حکومت ملا وتړه راسه د دې نظام ملا وتړه نور مخالفت مه کوه او د مخالفت څخه خلاص واخله د خپل شخصي قدرت او د خپل شخصي اقتدار په خاطر او د ځان د مطرح کېدو په خاطر نور د ملت وینې مه تویوه نور به دا نظام او ملي دفاع وزارت په افغانستان کې و هیڅ داسې یو شخص ته د امن د خرابولو اجازه ورنه کړي چې هغه د هیواد امنیت اخلالوي او په هیواد کې یو ځل بیا مشکلات او ستونزې را پیدا کوي.